دا جنگ ډیر پخوانی شو چې یو خاصه دینی طبقه په افغانستان کې واقعي اسلامي نظام دراوستلو هڅه کوي، دې لپاره خلک هم وژني او خپل دغه کار ته براءت هم ورکوي، او بیا لکه طالبان څه چې په خلکو باندې پلي کول غواړي وایي دا د خدای تعالی له کتاب یوه ذره خلاف هم نه دي. بیا نورې داسې مذهبي ډلې هم شته چې په زور او یا په خوله د یو بل اسلام کمزورې او د خدای تعالی له ښودلې لارې سرغړونه بولي. خلک هم حیران دي چې اوس موږ کوم خواته لاړ شو. دا بحثونه چې شروع شوي خلکو معتدلو دیني عالمانو ته مخه کړې ده چې هم د خلکو د اورېدلو حوصله لري او هم خلک د اورېدلو حوصله لري. نن زه همداسې یو دیني عالم شیخ القرآن والحدیث مولانا عبدالصبور عباسي ته په ټغر ناست یم چې افغانستان کې لږ قضا نیولي د روسانو د وخت جهاد ولسي دعوت او مذهبي حلقاتو کې د ناستې پاستې او تجربو خاوند دی، او په ختیز افغانستان کې لا هم د درسونو مینوال کم نه دي. هغه زرګونه شاګردان روزلي، سلګونه پرېکړې کړې دي او لسګونه زره مسایلو په اړه خپله رایه ورکړې ده، او اوس د خدای تعالی ورکړې فصاحت له امله هیڅ ډول تعارف ته محتاج هم نه دی. مګر د هغو زرګونو ډاکترانو، کادرونو، ماسترانو په کتار کې ضرور ولاړ ده چې وطن ترې پاتې دی. عباسي صاحب ستړي مه شئ. الله مو بخښه، مننه، الله دې قدرمن کا. څومره وخت وشو چې وطن نه لري استه، او ستاسو ژوند کې وطن نه لري والی کم خاص تغییر راوسته دی؟ وطن نه څه شی در یادیږي کنه؟ زما خو څلور کالو نه لږ زیات وشو چې د وطن نه راوتی یم. زه د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې د وطن نه وتی یم، هغه وخت کې چې د علماو د وجود یو سلسله شروع شوې وه او معلومه نه وه چې څوک دا کار کوي. نو ما ته ډېرو خلکو وویل چې ته ووځه، نو ما بالکل زړنو قطعا مې زړنو تر دې پورې چې علما راته ویلې که ته په دغسې حالت کې شهید کېږې یا مړ کېږې یا وژل کېږې نو دا به ته ګناهګار مړ کېږې، ځکه چې ته پوچي باندې پوهېږې او موږ هم پرې پوهېږو، نو ولې د هغې سیفټي ونهشي؟ بیا د هغې د وجه نه زه خو نږدې خو پاکستان و، نو هغه چونکې د افغانستان په معامله کې او قضیه کې طرف و او ما نه غوښتل چې یو طرف کې واقع شم، نو مناسب ځای راته ترکی معلوم شو. الحمدلله چې بیا ترکان هم بس ویزا راکړه، نو زه بیا ترکی ته راغلم. کله چې د طالبانو حکومت راغی نو په اول کې بیا یو درې میاشتې پس زه د قطر د لارې نه لاړم، ځکه د ترکیش پروازونه هلته افغانستان ته بند و، او هلته یو درې نیمې میاشتې ومه. خو هغه د حالاتو ټولو څېړنه چې وشوه، سړی چې سپینګیری شي بیا دا د فیصلې قوت هم د هلکانو لاس کې شي، نو د هلکانو دا خیال و چې دلته د کار روزګار مواقع فلحال نشته، نو ولاړ شو ترکی ته. او کله چې د کار او روزګار مواقع پیدا شوې نو خپل وطن مو دی، بیرته به ورته راځو. یو ډېره عجیبه فتوا هم پکې راغله، هغه خلک چې پوهېږي چې طالبان مو کېدای شي وژني، افغانستان کې ووژل شو او افغانستان پریدي، نو دا کوم بده خبره نه ده چې دوی وتلي دي؟ هو، چاته چې د مرګ ویره یې نو د سکیورټي دپاره او د امنیت دپاره خو وتلی شي. ډېره مننه. ما یو خبره کوله، مال چې وطن نه څه شی در یادیږي، دا خو یو انسان فطرتن یو دغه لري که نه؟ کله چې مکه فتح شوه صحابه چې بیرته راغلل ډېر سختې ژړل، حتی داسې په دغو کې ما لوستي دي چې هغه ژړا یې ډېره په زوره وه. نو دا خو یو فطري مسله ده، تاسو ته وطن نه څه شی در یادیږي؟ هو، وطن راته یادیږي، تر دې پورې یادیږي چې اوس بالکل هغه پلرني کلي ته زړه کېږي. زه هم چې لاړم چې هغه خپل کلي کې یم، اګر چې هغه کلی لږ لرې هم دی، د لغمان ولایت نه هم لږ لرې دی، او د کابل نه خو ډېر لرې دی، او د جلال آباد نه هم لرې دی، خو بیا مې زړه هماغه طرف ته کېږي چې زه هم لاړ شم هماغه خپل کلي ته، هماغه خپل وطن ته. وطن خو یادیږي، دوستان یادیږي، خپلوان یادیږي، او ټول شیان هلته یادیږي. او دا چې وطن ته د سړي احترام یې، د سړي قدر یې، که چا سره د مخالفت یې، هغه هم خوند کوي او مزه کوي. دا احساس چې تاسو لرئ چې وطن مې یادیږي، خپلوان مې یادیږي، دا وطن سره مینه کې حسابېږي که دا بل شی دی؟ وطن سره مینه کې حسابېږي، دا وطن سره مینه ده. او دا زیاتره خلک وایي چې افغانانو ته د ملا صاحبان وایي چې وطن سره مینه اسلام کې نشته، تاسو ورسره منئ؟ نه، زه خو ورسره دا نه منم، دا خو طبیعي شیان دي او فطري شیان دي.
چې خپل وطن سره د سړی مینه وي. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ به مدینه منوره کې چې ته به ونیو دا چې بیرته به خوشی کړ ته وی نو بیا به ویل خدای شیبه باندې لعنت وکړي، عتبه باندې لعنت وکړي، دا د مشرکینو مشران به یادول دي فلانی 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 باندې لعنت وکړي چې موږ یې د خپل وطن نه راوشړلو او داسې ځای ته یې راوستو چې دلته مرضونه دي او تکلیفونه دي. نو بیا نبی صلی الله علیه وسلم دعا وکړه، اللهم اجعلها طابه طیبه، الله دا تابه جوړه کړي، طیبه طیبه ته جوړه کړي. او الله رب او ویل چې اللهم حبب لنا المدینه، الله مدینه موږ ته محبوب او ګرځه، زما د صحابه ته محبوب او ګرځه. او حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ چې دی تبا تبی نیولی و، بیا شیرونه ویلی و، مکه یاده کړې وه، د مکې سرګړي یاده کړې وې، د مکې اوبه یاد کړې وې، دغسې نور هم پېښې شوې. بیا نبی صلی الله علیه وسلم دی ته دعا وکړه چې الله زړه کې د مدینې محبت کیږي. مکې مکرمې سره د نبی علیه السلام مینم وه او د صحابه مینم وه، خو چونکې پیغمبرونو د یو لوړ مقصد دپاره راوتی و راغلی و، نو هغه نه داسې الفاظ نه راوتي، خو صحابه کرام خو د هغه نه کته درجه کې د هغې ایمان و د هغې تقوا و د پیغمبر نه کته درجه کې و، نو صحابو نه دا شکایتونه ډېر زیات راغلي و. بیا نبی صلی الله علیه وسلم هغې ته دعاګانې وکړې او مدینې ته یې دعاګانې وکړې چې د دې مینه د مدینې مینه د دې په زړونو کې. دا خو هغه فطري مسله شپه، یعنی کوم ټینګار پکې په اسلام کې نه دی راغلی په وطن باندې، دوی داسې وایي دا چې فطري شوه، خو بیا دا د هر چا خپل فطرت دی کنه، چې د چا فطرت سلیمي، د چا فطرت درست وي، نو د هغه فطرت سلامت ته نږدې، نو طبیعي ده چې د هغه مینه او محبت به وي. یو سړی داسې دی چې بیخي لکه یو احساس کوی نه شي، نو هغې باندې خو په زوره موږ نه شو تپلی. ډېره مننه. خو مولانا صاحب، طالبان وایي که څوک وطن او اسلام سره مینه لري نو اوس اسلام هم راغلی دی، وطن هم امنیت کې شوی دی، ولې خلک د طالبانو له اسلام او د طالبانو له امن نه تښتي؟ دا دی لګیا دي تقریبا 8 میلیونه انسانان تښتېدلي وایي. تعداد خو ماته نه معلوم چې څومره خلک به تللي، خو داسې مسله ده چې یوازې امنیت دپاره خلک مشکل د خلکو یوازې امنیت نه دی، امنیت سره د خلکو مشکل صحت هم دی، امنیت سره د خلکو مشکل تعلیم هم دی، امنیت سره د خلکو مشکل اقتصاد هم دی. او کله چې بې امنیتي نو خلک تعلیم او صحت او اقتصاد ته ډېر نه متوجه کېږي، ودرېږه خدای دې امن راولي. خو چې کله خدای امن راوسته بیا انسان په یو شي باندې نه قناعت نه کوي. د لورګانو د تعلیم مسلې چې دی پیدا شوې، او ځینې کورنۍ داسې دي چې دا بیخي برداشت کوی نه شي چې د هغې لورګانې د درس ونه وایي، سبق دې ونه وایي. ځینې کورنۍ داسې دي چې د هغې اقتصاد او د هغې امرار معاش چې ورته وایي، هغه په معاش باندې او په تنخوا باندې ولاړو، نو هغه شیان خو اوس نشته. که طالبانو ځان سره ډېر خلک مامورین هم پخواني پرېښي دي، نو هغوی دغه دی ورسره دي، خو ډېر خلکو د کارون نه ووتل او هغه شو. او ځینې خلک داسې دي چې د خلکو د ژوند سطح ډېره لوړه او بره لاړه، نو د هغوی 10,000 2,000 5,000 باندې عمران معاش هم نه کېږي. نو وطن پرېښودل او د وطن نه هجرت او هجرتونه دا د قدیم زمانې نه کېږي، د سوونو زرګونو کلونو نه راکار کېږي. نه، خو دوی وایي چې زموږ د اسلامي نظام نه ولې وشي، اسلام راغلی دی، خلک باید پکې خوشحاله شي، او اسلام نه ولې سړی تښتي؟ نو هغه خو د دوی مسؤلیت دی چې داسې یو نظام تشکیل کړي، داسې یو نظام جوړ کړي چې خلک پکې ځان خوندي، ځان پکې مسؤول، ځان پکې پرامن، او خپل اقتصادي مسائل پکې محفوظ و مسون وګڼي. خو د دې کار دی کنه، خلکو ته خو ته نه شي ویلی، دا هر سړي خو خپل احساس دی کنه. یو سړی د اقتصاد د زور په احساس کې نو هو به ځي. یو سړی مولانا صاحب تاسو ویل چې اقتصاد د جوړ کې دا شی دی، جوړ کې دا شی د طالبانو د کابل د علما شورا رئیس دی مولانا دین محمد، هغه وایي چې دا د پروژو خبرونه ماته کوي، دا کوي، دا پروژه هم دغه وکړه، دا هم اقتصادي پرمختګ وکړه، دا هم قوشتېپه جوړه کړه، دا څه کوي؟ ماته اسلام عملي کوي. نو دوی خدای په اسلام عملي کولو باندې اوس لګیا دي. اصلي خبره دا ده چې اسلام چې چیرته عملي کیږي، اغلته دا جواز شته دی چې سړی دی یو عملي اسلام کې دی، خلک د اقتصادي ستونزو له امله، د بیروزګارۍ له امله د اسلام نه وتښتي.
نه اسلام نه خو هیڅ څوک نه تښتي. داسې کار دی چې د مالیزیا یو صدر اعظم و ډاکټر ماتیر محمد هغه په یوه کانفرانس کې خبرې وکړې د ملیشیا باره کې د ملیشیا د اقتصاد او د ترقۍ باره کې. بیا چې راکته شو سړي ورته وویل چې تا خو د اسلام باره کې هیڅ شی ونه ویلې. نو هغه وایي دا ټول اسلام دی که نه. یو مومن ته یو مړی ډوډۍ ورسېږي دا اسلام نه دی. یو مومن ته سړک جوړ شي په اسانه باندې خپل مریض ویسي راولي دا اسلام نه دی. چې د یو مسلمان مومن زوی ته ښه تعلیمي اداره مدرسه مکتب پوهنتون جوړ شي او هغه پکې سبق وایي تعلیم یافته شي نو دا اسلام نه دی. دا ټول اسلام دی. اصل کې خلیفه دین محمد صاحب چې دی زموږ د کتابي حساب باندې ملا دی خو هغه صوفي دی او د صوفیانه تصور سره حکومتي تصور نه یوځای کېږي ځکه تصوف خو دې ته وایي چې ترک دنیا دی. نه مولوی صاحبان خو ټول دي اوس خو په افغانستان کې د دوی رئیس الوزرا هم ویلي دي چې مونږ خو تاسو سره د اسلام او د دغې وعده کړې وه تاسو سره مونږ د رزق وعده نه ده کړې هغه خدای نه وغواړي. د رزق وعده خو په کل کې طبیعي ده چې د الله سره ده خو حدیث کې دا هم راغلي چې داسې حکومتونه به په تاسو باندې راشي چې ستاسو رزق به د هغې په لاس ځکه د هغې ترتیب د هغې تنظیم د صحیح تجارتي پالیسیانو جوړول صحیح اقتصادي پالیسیانو جوړول مثلا حکومت پروژې ورکوي نور اقتصادي پروژې دي چې هغې کې ټولو خلکو ته برابر چانس ورنه کړي یا د میرټ په حساب باندې چانس ورنه کړي یو طبقې ته ترجیح ورکړي نو ډېره غټه طبقه محرومه پاتې کیږي که نه. رزق خو په دې طریقه باندې مسله ده او کل کې رزق د الله په لاس کې دی. الله باران کوي ځمکه شنه کوي میوې شنه کوي غنم شنه کوي خلکو ته رزق خو دنیایي لحاظ باندې حکومتونو کې تمدنونو کې خو د رزق ډېر مصنوعي اسباب وي که نه. هغه تجارت دی هغه معیشت دی هغه زراعت دی هغه اقتصاد دی هغه د حکومت پانه پروژې ورکول دي حتی دا ستاسو صحافت چې دی د حکومت د سپورټ نه بغیر او که حکومت انصاف ونه کړي نو دا څومره چې زه په دې باندې پوهېږم دا نیوز پیپر دی دا نه چلی دی. نو دا خو حکومت باید پالیسي صحیح جوړې کړي پالیسیانې صحیح جوړې کړي ټول قوم ته چانس ورکړي. بیا چې چا ډېر وګټلې خو که چا لږې وګټلې خو چانس خو به ټول ته ورکوي که نه. اوس چې ماته د سره چانس رانه کول شي یو خاص طبقې ته د سره چانس ورنه کول شي نو خو به خامخا د محرومیت څه ویل غواړي مولانا صاحب څه ویل غواړي چا ته چانس ورکول شوی او څوک د چانس نه ایستل شوی دی او د چا د رزق غم نه دی خوړل شوی په افغانستان کې دا اوس؟ نه د رزق خو د هیچا غم نه دی خوړل شوی. هغه خو د افغانستان اقتصاد او د افغانستان باندې چې کوم اقتصادي پابندیانې دي د افغانستان ټوله سرمایه چې کنګل شوی په دې حالاتو کې خو دا حکومت نه مونږ دا ګیله هم نه کوو چې چا د رزق غم خوړلی دی او که نه دی خوړلی. خو چې څه دي هغه غفارخان بابا ویلې چې پوره ده او که سپوره ده په شریکه ده. دا څه دي په دغو کې باید حکومت انصاف وکړي او عدل وکړي او ټولو خلکو ته چانس ورکړي. دا فرق ونه کړي چې دا طالب دی دا ملا دی دا نه دی ټول ملت دی یو قوم دی یو خلک دی څوک به ډېر بزرګي او تقوادار به وي څوک به نه وي څوک به کم وي څوک به زیات وي. په دې شیانو کې باید حکومت تفاوت ونه کړي. خلکو سره ګیلې ملې شته خو ماته دقیق داسې اعداد او شمار یا اشخاص نه دي معلوم چې زه هغه وایم او دا زما عادت نه دی چې چا باندې الزام ولګوم یا تهمت ولګوم او دا ماته د مسلې حل هم نه ښکاري چې یو سړی دې پسې شي چې یو څوک بدنامه کړي. بدنامي نه خیل مسایل مشترکه مطرح شي او چې کوم عیب دی هغې ته ګوته ونیولی شي. حکومت هم د اصلاح کوشش وکړي تاسو صحافت خلک هم د اصلاح کوشش وکړي او موږ هم د اصلاح کوشش وکړو. مننه مولانا صاحب. طالبان خو ډېر ورته خوشحاله دي. آیا وطن کې واقعي اسلام او رښتینی حنفي فقه حاکمه شوې ده دا اوس دا درېو کالو کې؟ پوره دا خو ټارګټ دی لکه دی یو هدف یې دی چې موږ به دې وطن کې اسلام نافذو او موږ به دې وطن کې حنفي فقه نافذو. د دې فیصله به وخت کې چې دی په خپله دې شعار کې او په خپله دې دعوه کې څومره کامیاب شو او دوی خپله به هم د دې قضاوت یو وخت کې کوي چې موږ په دې خپله دعوه کې کامیاب شو او که کامیاب نه شو. او بله خبره دا ده چې 100% کامیابي خو په ټارګټونو کې او په اهدافو کې شعارونو کې او په دعوو کې د سره ممکنه نه ده.
او مناسب حد پورې کامیابی بیا کامیابی چې دا دغه مختلف اړخونه دي، مثلا د امنیت په برخه کې دونه کامیاب شو، د اقتصاد په برخه کې دونه کامیاب شو، د زراعت په برخه کې دونه کامیاب شو، د تعلیم په برخه کې دونه کامیاب شو، د صحت په برخه کې دونه کامیاب شو، د سرکونو جوړولو د مواصلاتو په برخه کې دونه کامیاب شو. نو دا خو به قوم په خپلو سترګو باندې ویني، یوازې د چا په دعوا باندې هغه باندې خو مسله نه حل کیږي، او دوی خپله به هم یو وخت کې د دې څېړنه کوي. او قوم چې دی هغه به اصلي قاضي دی او هغه به اصلي قضاوت کوي. اوس که زه وایم چې 100% کامیاب دی، نو 2000 خلک به ووایي چې یاره دا درباري ملا دی هسې. او که زه ووایم چې بیخي نه دی کامیاب، نو 2000 خلک به ووایي چې دا خو تښتېدلی دی، په ترکیه کې پروت دی، د حکومت مخالف دی، د مقاومت جبهې سره ارتباط لري، نو دی بدنامي کوي. دا بل فریدو ورختای ډیر نه ده، فریز قوم قضاوت کوي، یو دی خپل نه ورختای څنګه ډیر نه ده. مولوی سیبان خو د خلکو ګیلام دا ده چې کاش کې دومره احتیاط په خبرو کې تاسو نور حکومتونو سره کوله. دغه په کابل کې د پونتون یو استاد طالبانو ته شپږ نوي نمرې ورکړې وي، دا جرأت تاسو نشئ کولای چې وایي چې د اسلام د حاکمولو په برخه کې طالبان څو نمرې لري؟ د سلونه نه جرأت او د نه جرأت خبره نه ده. جرأت خو زه انشاءالله د الله فضل دی، ما زړه کې کلم چانه ډار نه دی راغلی، او د هغه حکومت وخت کې به تاسو ګواهی، او دین هم زړه کې ډار نه راځي. خدا دی چې تا سره خو دقیقه احصایهیي په دا دریو کالو کې د دوی حاکم کړی اسلام، دا ډېره اسانه پوښتنه ده. یوازې سړي ته که زه ودرېږم ډېر زر به راته ووایي، او تاسو غوندې ستر شیخ باید راته ووایي. ګوره هغه خو عادي سړي ته ویل اسان دي، ځکه هغه تعامل کې دی، زه خو د ملک نه بیرون یم. خدای دا خبره راته رښتیا کوم، دوه کسان چې ریشي یو رقم خبره کوي، بل رقم خبره کوي. بعضې وخت کې انجینر صاحبان دي ورور سره په واتساپ باندې رابطه وکړم، نو یو چې دی یو رقم راپور ورکوي، بل رقم راپور ورکوي. خو زه هم خیر دی، اوس خو دی حکومت دی، حکومت کوي، زما په دې خبره باندې داسې هم نه کېږي چې دا حکومت به ختم شي. نو چې لږ نور موږ صبر وکړو، خپله به دا مسله واضح شي، خپله به دا مسله زموږ د قضاوت نه بغیر به دا مسله واضح شي او څرګنده به شي. بیا نو خلکو ته دا ضرورت څه دی چې سترو شیخو ته کښېني او ورته ووایي چې طالبانو ته اوس څو نمرې ورکړي؟ که ما نه پښتنه کوي نو زه خو 100% اطمینان مې نشته، خو امید مې شته دی ډېر من. او مولانا صاحب، دا د ښځو بحثونه ډېر ګرم دي. د اولو ورځو اسلام کې، بیا د اسلامي تمدن په دورو کې، په اسلامي ټولنه کې د ښځې حیثیت څه و؟ راته ووایي. د اسلام په اولو ورځو کې او د اسلامي تمدن په ابتدا کې د ښځو حیثیت په اسلام کې ډیر لوړ و. عربانو به ښځې وهلې، اسلام وهل منع کړ. عربانو به ښځو ته ډېره بېدرېغې کنځلې کولې، اسلام هغه منع کړې. عربانو به جنکۍ ژوندۍ ښخولې، اسلام هغه شی منع کړ. عربانو به ښځې ته مهر نه ورکو، اسلام هغه منع کړ. عربانو به د څلور نه زیاتې ښځې کولې، بیا به یې نفقه نه ورکول یا هغې باندې به یې کارونه کول، اسلام نکاح په څلورو کې محدود کړه. دې دا معنی هم نه ده چې خامخا بر سړی څلور ښځې کوي، شل ښځې به یې کولې، ډېر ښځې به یې کولې، نفقه به یې نه شو ورکوی. هغه په څلورو کې چې دی محدودې کړې. عربانو به ښځو ته مهر نه ورکوه، بالخصوص هغه جنکۍ ته چې یتیمانې به وي، فقیر به وي، بې سرپرسته به وي، اسلام هغې ته مهر مقرر کړ او حیات ورته تضمین کړ. نو دا خو هغه عزت و. بل په تمدني کارونو کې د ښځو شرکت، نو نبی صلی الله علیه وسلم خو تمدني څه کوي چې یو د بل داسې مقابل کې واخلو، جنګي شیانو کې هم ښځې بتلې. خپله د غزواتو په سفر کې نبی صلی الله علیه وسلم به قرآن دازي کوله، یوه بیبي به ځان سره وړله، ځکه ښځه د سړي نه بغیر او سړی د ښځې نه بغیر چلیدی نه شي، ګزارۍ نه کېږي. همدغه شان د اوهد په جنگ کې بیبیانو شرکت کړی و، همدغه شان د مریضانو په تداوي کې بیبیانو شرکت کړی و، همدغه شان مریضانو د زخمیانو ته د اوبو ورکولو په مسایلو کې بیبیانو شرکت کړی و. د یو بیبي وه، هغه طبابت کې ګوتې موتې وهلې، نو نبی علیه السلام هغې ته ویلې چې دا سعد ابن عباده دی، غالباً سعد ابن عباده زخمي شوی و. نو ورته ویلې دا جومات کې خیمه دی، ودروه، د خپل طبابت خیمه دی،
که در سات که لری نو زبه بیا پختن نشم که بیا اگه در انتوار و سردار و نو چیزی پختن آو کم ده خوردانه ولی جوز ده محرم ده و غیر محرم ده زکا ده ضرورتونه دی اسلام قانون که چه ده دیر لچک ده دیر فلکسیبیلیتی ده پکه او د اصرار ده پاره او ده امرجنسی ده پاره پکه دیر احکام دیم ده غشان پی ابتدائی اسلامی دور که خزی بفیزه وقت منزونو تا رات لی بازی جمعه تا برات لی ده بازی میرونه ده سی و چه ده غیز رو بنو لکه حضرت عمر رضی اللہ تعالی نو تبیر که سختون ده غز رو نو نو چه خزی تولی لی چه ده حضرت عمر خوز رنده و تو جمعه تا زی نو آغا ویماری منه کی کنه و ده ویمزنه نبازم نو آغا کس لاره حضرت عمر رضی اللہ تعالی نو تبیلی چه ستا خزا وی چه ستا زرن نده چه زی جمعه تا لار شم نو منه میکا نو آغا وی پلاره زی منه کوه شم نبی علیہ السلام ویلی دی لا تمنعو اما اللہ مساجد اللہ دو خدای دا وینزی دا اللہ دا بندیانی دا اللہ دا جمعتون نو ممنه کوئی ممنه کوئی خپلا نبی صلی اللہ علیہ السلام با خزی تشوی کوئی چو کور که موز کوئی خو بازی خزی زور ہو ری ویمون تا پسی جمع کوئی نو آغی نمنه کوئی چو ما پسی جمع کوئی ورطا ویل کور که دیر ثواب دیر دیر عجر دیر کور که مزنو کوئی و چو کمو باویلی من جمعت که موز کو و آغا دا آغی رای تو حقی و نو دا آغی حق ند اللہ پیغمبر نمحروم ولی کنه خپل مزاج دا او چې کور کې مونږ کې خره و نیمه نه کولې وې بس دی هغه دی نو حق دی او صحابات هم ویل چې لا تمنعوا اما الله مساجد الله ته خدای دا بندیان دا الله دا وینځي دا الله دا بندگان دا الله دا کورون نه پم د جماعت خبره تاسو وکړه د سیلان لاند بي و خزو تعلیم کو نو چې خزه مانزه ته راتلې چې هغه کور کم کې دی نو تعلیم ولې نه کو مقصد دا چې ټول علوم پورا هغه وخت سر علوم وروسته ډیر متنوع شو ډیر شو کنه هغه وخت چې کوم علم د قرآن او حدیث هغه کو اغه وخت چې کوم علم د طبابت اغه کړی دی اغه وخت چې کوم علم د لیکلو لستلو نبی علی السلام یو خز ته وی علمي حفصه الكتابه كما علمتيها الرقيا دا دې ته خو دم خو د نملې دم نملې بیماری او دې ته ختم چیرې ورته و هي نو نبی صلی الله علیه وسلم چې اغه وخت مروج کوم علوم او څه شی موجود په مکه باندې اغه نه خزم باندې شوی نه ده بلکې خزو په برخه اغسته ده عیسی په کې اغسته د خزو کار او د خزو په فیصلو کې ونډه دا په اسلام کې څنګه و داسې کمزوري یا بارز روایتونه شته چې خزه خارواله هم پاتې شوې ده په خلفای راشدینو په وخت کې اوس ګوره که موږ دا خبره هو به هو اخلو نو ښه نه ده ځکه هغه وخت کې خارخلې چیرته وه خدای یو ښځه وه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وخت کې مشره خزه و بازار کې ګرځېده د نیکۍ حکم کوه د بدې نه خلق منې کول نو هغه چا منې کړی نو جزا چې کوې نو کوی خو ګوره دا سیستم خو وروسته ډېر ډیولپ شوی دی که نه حتی د عمر رضی الله تعالی عنه په وخت کې سیستم ډیولپ شو بیا وروسته بیا وروسته بیا وروسته بیا وروسته چې خلافتون راغله سیستم ډیولپ شو بیا وروسته بیا چې کله غرب ته دا مسله لاړه د دنیایي تمدن نو بالکل دنیا یو نوي شکل کې راغله دې کې ته دا مه ګوره چې دا شی د نبی علیه السلام په وخت کې وو که نه اوس که ته وایه چې ښځې تذکیرو ورکولو کې ماموریت کړی د نبی علیه السلام په وخت کې نو هغه وخت کې تذکیره چېرته وه چې ښځه په تذکیرو ځای کې ماموریت اصل دې شیانو کې دا دي چې یعنې ښځو ته اسلام کوم چوکاټ برابر کړی نو ښځې یا ښځه د کومو شیانو نه منع شوې ده نو ښځه چې ده یوازې د بې حجابۍ نه منع شوې او د حجاب مسله کې هم اختلاف دی جمهور فقها و رایا دادا چې د خزی مخ لاسونه یعنی دا ورغوی او د پخی قدمونه چې دی دا حجاب نه دی ځکه چې دا خلکو په تعامل کې راځي ډاکټر ته بځي قاضي ته بځي چا باندې به یو شی خرڅوي چا باندې به یو شی اخلي نو په دغه چوکاټ کې چې دی کار کوی شي ته به هغه چوکاټ پښتنه کوې ته به د هغه خاص کار پښتنه نه کوې ځکه دا کارونه خو وروسته راپیدا په دې تیرو شلو کې د افغانستان ښځو په تعلیم کې په همداراز په کار کې
تاسو کوم غیر شری دغه لیدل اختلاط پورا دا خبره من کرزی صاحب سره مخامخ بس کړی دا او ډاکټر صاحب اشرف غنی سره بس کړی هلته څه بې احتیاطیانې کېدې بې احتیاطیانې کېدې خو هغه ضرور نه چې د تعلیم په ځای کړي په دفاترو کې خپله پارک کې خپله په شارې نو کې د حسن نمایش هغه وشو برنامه په غازی سټیډیوم کې چې د ارینا سعید دعوت کړه بیا هلته علماو مزاحمت وکړ بیا بوتله هغه ته داسې یو مختزل او غلط کارونه کېدل اصل خبره دادا یار غلطی پکې وا لگا نو من طالبان ته دا ویلې چې تاسو د سپګې د پاره چې دی ټول کن مسوځئ چې کومه غلطي وه غلطي تاسو ته وباسئ او نور تعلیم چې دی هغه باید جاری پاتې شي اوس کدی بس کوم پوری وځي غلطي ډېره وه غلطي لږه وه نو دا به موږ یو قسم یو طرفداری او یو قسم دغه شی زما ډېر بدی شي چې سړی د چا طرفداري کوي چا خامخا مخالفت کوي خو دې دپاره اصلاحي خبره دا ده چې که شی تاسو پکې محسوسو نو هغه ته وباسئ نور چې تاسو څنګه وایي په همغه طریقه باندې خبرې ته راغلې دا اوس مهال د ښځو په تعلیم په هر ډول عصري تعلیم باندې کلک بندیز دی په کار باندې کلک بندیز دی مکتب ته پوهنتون ته تک باندې کلک بندیز دی ښځې مریضانېږي ډاکټر ورته وایي چې ورزش وکړي دوی ورته چې پارک ته هم نشي تللی بازار ته هم نشي راوتلی بیا وایي وایي دا په اسلام کې که هر چا ته پته وي چې د ښځو عصري تعلیم شته دا محمد ندیم دا چیلنج ورکړی دی وایي چې ما ته راشئ راته وښایي چې اسلام کې کوم ځای کې په حنفي فقه کې کوم ځای کې د ښځو د عصري تعلیم خبره شته تاسو دې چیلنج ته ځواب لرئ ګوره دې چیلنج ته خو موږ خو لرې یو زمونږ ټول تیار یو موږ ټول اماده یو چې د سره خبره وو دا اوس دا ستا د برنامې نه وایم چې موږ ټول اماده یو چې د سره خبره وو خو هرات کې مولوی صاحب غت الله دا د مولوی جلال الله صاحب زوی دی او دا ډېر ملایي علمي کورنۍ ده او ډېر غټه مدرسه ده او مولوی صاحب غت الله د مولوی صاحب جلال الله زوی دی او هغه هلته شیخ الحدیث دی خو باقدر پسې ویډیو وکړه چې ریډي چې ما سره د پر باندې بحث وکړي اصل کې مولوی نه دا محمد ندیم دا غواړي چې قرآن کې راغلی یا ایها الذین آمنوا خذوا دینکم پوهنتون ته لاړ شي نه دا محمد یې مننه داسې آیات غواړي خو نه خو چې د دې جدیدو قضایاو په باره کې ته قضاوت کوې نو خو د یو چوکاټ په کښې به کوې که نه خو د تعلیم دومره آیتونه چې قرآن کې دي نو دا خو د سړو دپاره هم دي د ښځو دپاره هم دي او ته چې دی نه ښځې استثنا کوې نو ته دلیل ووایه چې په کوم دلیل کې نه ښځې استثنا وي قرآن کې راغلي اقیمو الصلاة ویقیمون الصلاة دا ټول د مذکر صیغې دي نو بیا ښځې لمونځ ولیکئ قرآن کې راغلي کتب علیکم الصیام تاسو باندې موږ روژه فرض کړلې شوې ده نو کتبه علیکم د علیکم چې دی د مذکر لپاره ضمیر دی نو بیا ښځو روژه ولې نیسي هغه د روژې ونه نیسي که نه په فرایضو کې او په واجباتو کې او په مسؤلیتونو کې او په انعاماتو کې په ټولو شیانو کې ښځې د نورو سره شریکې دي او د قرآن خپل دا یو ترتیب دی چې مذکر ذکر کوي او مؤنث په هغې باندې قیاس کوي او ډېر ځایونو کې کله مؤنث ذکر هم وشي لکه دام راغلی واقمن الصلاة واتین الزکا دام راغلی نو عمومي د قرآن نهج همدا دی چې سړي ذکر کوي ښځې پې عطف کوي نو که کوم ځای کې ته وایي چې دلته ښځې عطف نه دي بیا هغې دپاره دلیل پکار دی د هغې دپاره قرینه پکار ده چې ته ښځې د هغې نه مستثنا کوې د نړۍ د ټولو علماو کومې وګډه فتوا په دې رابطه باندې شته چې ملا صاحب ندیم ورشي او هغه ولولي اول ته وګوري چې د ښځو عصري تعلیم روا دی په اسلام کې شته دی ځکه دی خو وایي چې زموږ علما لګیا دي تحقیق کوي هېڅ شی تر اوسه پورې په لاس نه دی ورغلی ګوره دا خو تمدن ورځ په ورځ ترقي کوي او مخکې ځي اجماع چې دی دوه قسمه ده یو اجماع هغه ده چې خلک راټول شي یا په ذریعه باندې یو شي باره کښې فیصله وکړي یو عملي اجماع ده عملي اجماع تاسو د سعودي نه ونیسئ تر المغرب پورې تر انډونیزیا پورې او تر مالیشیا پورې د ټولې دنیا خلک مکتبونو ته ځي
هلکانم جی جنکیم جی او نظام تعلیم که په فرق یوځای کې به یو قسم نصابی بل ځای کې به بل قسم نصابی دا خود انسانانو د اختیار مسله د عملی اجماع د په دې باندې اتفاق دی او دا علم کې یو بله خبره راولم چې کله د امان الله خان په وخت کې په دې باندې ډېر سخت جنجال وشو نو څو بې احتیاطانو خو هم کړې وې او نو بیا چې کله د نادر خان په وخت کې دا د جنکو تعلیم یې خوشې کاو او که د ظاهر شاه وخت و نو دې ځاینه زموږ د علماو یا وزارت معارف یو استفتا ولیکله هندوستان ته ولیکله هغه وخت هندوستان کې لکول نه لوی مفتي د دیوبند مفتي کفایت الله صاحب و نو هغه ډېر لوی عالم و نو هغه ته استفتا ولیکله چې دا جنکو تعلیم څنګه دی نو هغه استفتا اوس هم شته د افغانستان په دې آرشیف کې هم شته ما د خپلې سفینه هم شایع کړې وه نور علما هم شایع کړې ده هغې کې هغه لیکلي وو چې زړوکی مړوکی پسری پرده مردی نو په تعلیم کې چې دی څه قباحت نشته او که نصاب کې څه مسئله وي نو نصاب خو د حکومت لاس کې دی که نه حکومت دې هغه نصاب درست کړي صحیح دي کړي داسې نصاب دې برابر کړي چې د هغې نه یو داسې ډاکټر راوځي یو داسې انجینر راوځي چې هغه مسلمان هم وي مؤمن هم وي قرآن باندې مقیده وي دیني معتقداتو باندې مقیده وي او عصري علومو کې هم د هر چا نه مخکې د افغانستان کې د تعلیم دا فتوا باندې شروع شوی او د دیوبند د علماو فتوا باندې شروع شوی دا بې فتوا نه دی شروع شوی چې اوس بیا ورپسې موږ اجماع راوباسو او اوس خو ټول علما دا وایي دنیا کې څلور علما دې پیدا کړي چې هغه وایي چې د ښځو تعلیم ناروا دی. مولانا صاحب دا طالبان وایي چې ښه دا جواز مورته پیدا کړو نو دوی وایي چې څه مشکل دی که ښځې مکتب ته لاړې نه شي او یوازې د مدرسې ته لاړې شي مشکل ستاسو څه دی؟ دوی دا خبره کوي فکر کوي چې د ښځو د تعلیم بندېدل څه مشکل پېښوي په ټولنه کې. اول خو دا مسله چې دا مکتب بېلول او مدرسه بېلول دا هم صحیح کار نه دی. بله دا مسله ده چې جنکۍ تعلیم ونکړي دینی او عصري نو څه مشکل به پیدا شي؟ ډېر غټ مشکل پیدا کړي. لکه ستا خبره ده ډاکټر خبره ډېره وسولېده خو دا ډېره مهمه ده ډېره عادي خبره هم نه ده. اوس موږ به ښځه ډاکټر کم ځای نه کوو، ښځه نرس به کم ځای نه کوو، موږ به ښځه معلمه له کم ځای نه کوو، موږ به ښځه مربی له کم ځای نه کوو. نو چې ښځو ته فتوا ورکړي هغه ورکړي، د ښځو مفتي به موږ کم ځای نه کوو، موږ د ښځو داعیه به کم ځای نه کوو. که موږ غواړو ښځو کې کار وکړو، ښځې الله ته راوبلو، دین ته راوبلو، خو دا د ښځو په ذریعه باندې ډېره ښه کېږي. نو ښځه عالمه فاضله ښځه به موږ کم ځای نه کوو. همدغه شان په عصري علومو کې ډېر علوم داسې دي چې هغه د سړي نه ښځه ښه اجره کوی شي او صحیح دی. موږ به دا منلي وو د پښتنو د سخت مزاج په اساس باندې چې یاره جاتې نشته دی، خو شریعت دا نوې غاړه باندې یعنی ما خپل مزاج ډېر سخت دی، خو که ګناه مسله پکې نه وای او د شریعت مسله پکې نه وای ما به هم ویلی وای چې درس دې نه وای. خو دا حق دی الله هغې ته ورکړی، هېڅ چاته دا حق نشته چې د دې حق نه هغې محروم وي. هو حکومت مثال د مور او پلار دی، نصاب، تربیه، تنظیم، ماحول، چاپیریال هغه دې پروس کی کنه، تربیه هغه دې صحیح ټول علومو ته اجازه شته چې ښځه یې وکړي په اسلام کې. ما یو ډېر جالب تربیګانې ولوستې کنه، ښځه ولې پیلوټه کیږي؟ وجه یې دا ده چې ښځه دا تر ټولو قوي حس لري چې هغه دې پیلوټه شي. نارینه په هوا کې دومره، ښځه د ماشومتوب نه هغه ټال چې خوري یعنی د ډېر هېڅ زړه نه کمزوری کېږي په پیلوټۍ کې، ځکه ډېرې زیاتې ښځې پیلوټانې دي. ښځه ولې باید انجینره شي؟ د نړۍ تر ټولو مشهورې ښه مهندسانې انجینرانې چې هغه حسابېږي سل دانې دي، او د دې سلو دانو په ریکارډ کې دغه دا دی چې مخکې سر کې چې ده د ها حدید ده هغه مسلمانه ده، تقریبا نورې په 50-60 سره هغه مسلمانانې دي. هغوی وایي چې ښځه د انجینرۍ تر ټولو د نړۍ تر ټولو ښکلي ودانیو ډیزاین چې دی ښځو کړی دی، زها حدید کړی دی او نور ورسره. مثلا ښځه ولې اداره کې کار وکړي، منیجمنت کې کار وکړي؟ ځکه چې ښځه دغه د ادارې د دفتر په کار باندې د نارینه نه ډېر زیات د مشتریانو سره راکړه ورکړه کې، د
خپلو مراجعینو په مدیریت کې تر ټولو یا د دفتر په مدیریت کې ډیر ښه دغه ادا کولی شي. دا سرویګان دي، زه فکر نه کوم چې دا دې غلطي اوسي، ځکه چې د نړۍ د نورو علومو علما چې په دې باندې دقیقه څېړنه کوي، خو یو څه به وي که نه، هغه هم یو غلط خو به نه وي که یوازې طالب ملا صاحب کینی او هغه به وایي چې دا شی روا دی. دا ټول علوم کولی شي ښځه که نه شي کولی؟ ګوره، یوازې ورته ووایو چې ته ډاکټر راشه بس خلاص، معلم شه بس خلاص، نه داسې خبره نه. د ښځه باندې یو علم هم الله نه دی بند کړی، خو اصولي خبره مونږ وکړه کنه؟ او بالکل صحیح شو. اوس یوه ټولنه ده یا یو حکومت دی، د خپل ټولنې ځینې هدایت په نظر کې نیولو سره یا ځینې شرایط په نظر کې نیولو سره په سړیو باندې هم بعض علم بندوی شي. اوس صحر علم بند دی، سړي باندې هم بند دی او ښځه باندې هم بند دی. نو کوم شی که حکومت دا محسوسوي چې یاره دا مضر دی، دې کې فساد دی او دا نه هلکانو ته ښه دی او نه جنکیو ته ښه دی، اوس ډانس دی. نو ښځو باندې هم حکومت بندوی شي، په هلکانو باندې هم بندوی شي، یا په فنونو لطیفو کې ډېر شیان دي چې هغه پې باندې بندوی شي. دا دونه مهمه مسله نه ده. اصله مسله دا ده، یعنې ډېر مملکتونه دي چې ډېرې پوهنځۍ به پکې نه وي، او بل مملکت کې به هغه وي، هر سړی د خپل شرایطو د هغې په حساب باندې یو خبره کوي. خو شریعت دا نه دي ویلي چې ښځه دې یوازې په طب کې کار کوي یا دې یوازې په شریعت اختیار ورکړی دی، یعنی یو حق ورته ورکړی دی. اوس هغه حق د ټولنې د مصلحت سره، د ټولنې د ګټې دپاره هغه حق تنظیمول او برابرول، نو هغه د حکومتونو کار دی. خو چې یو قرت خو ته دا رایټ ومنې که نه، ته خو دا حق ومنې که نه؟ صحیح، ډېر مننه. د قرآن کریم څو مبارک صریح آیاتونه دي، هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون، اقرا باسم ربک الذی خلق، او همداراز نون والقلم وما یسترون. حدیث کې چې دی، شاید دوی ورته وایي چې دا ضعیف دی، اطلب العلم فریده ولو کان فی السوین، یا طلب العلم فریده علی کل مسلم و مسلمه. دا ټول د علم خبره کوي، خو موږ د اوسني ملا صاحب سره خلک په یو دغې کې دي، مشکل کې دي. اسلام واضح ډول باندې علم څه ته وایي؟ اوسنی ملا صاحب خو وایي، تاسې نه خیم، تاسې خو ماشاءالله د ټولو سره کې سترګې استئ، هغه وایي چې دا کوم نور علوم چې تاسې یې کوئ یا یې ښی عصري علوم، دا اسباب او هنرونه دي. علم نه د قرآن مراد هغه علم دی چې ملایان یې کوي. نه، دا حسرول خو غلطه ده. ګوره، داسې دی چې دا د سړي اولاد دي، د اولاد کې هم فرق وي، یو پې لږ ډېر ګران وي، یو پې لږ کم وي. یو پې د سړي چې جامې په جامو کې یو جوړه سړي ډېره خوښه وي، او څومره شیان چې په دنیا کې دي هغه کټګوري شته، په علماو کې هم شته، په ډاکټرانو کې هم شته، په انجینرانو کې. هلو یاره پلانې، ډاکټر ډېر ښه ډاکټر دی، د شکر ډېر ښه علاج کوي، انور هم کوي، نور هم دا کتابونه ویلي. نو دې باندې زمونږ او تاسو ټولو مسلمانانو دا عقیده ده چې د خدای د شناخت علم هغه د ټول نه افضل دی او بهتر دی او غوره. خو دې دا مطلب یو عالم هم نه دی اغستی چې دا ټول امت دې په همدغه افضل علم کې هغه اخته شي. قرآن دی وایي، حدیث دی وایي، فقه دی وایي، عقاید دی وایي، بلکې علماو دا ویلی دي، امام غزالی نور ټولو لیکلی دي چې دومره د دین علم په هر مسلمان نر او ښځه فرض دی چې خپل سړي رشته ته پې باندې تیر کړي. لکه اوس دی پنځه مونځه کوي، نو خو چې دا طریقه باندې خو پوه شي که د یو میاشت مکمل روژه نیسي، خو چې په دې خو پوه شي چې په دې ماتېږي، په دې نه ماتېږي، دې دونه وخت نه شروع کېږي، دونه وخت نه باندې ختمېږي. دا چې سړي رشته ته د کوم ژوند دی چې هغه د اسلام په رڼا کې تیروی شي، دا فرایض کم از کم د دې باره کې علم ولري، دې ته علما ویلي چې دا فرض عین دی. د دې نه زیات چې څوک قاضي قضات جوړېږي، مفتي جوړېږي، او شیخ جوړېږي، هغې ته علما فرض کفایي ویلي، هغې ته فرض عین نه دي ویلي. ځکه که هغه فرض عین شي، نو د افغانستان دا او د دنیا د دوه میلیارده مسلمانان کې څو نومه شیخان دي، څو نومه ملایان دي، بیا خو ټول ګناهګار شو، فاسق شو. هغې ته چا فرض عین نه دي ویلي. وکته مون روجا
یا کم شاین چې فرض دی په مسلمانانو باندې هغه ټول دیقان هم پرې پوهېږي، د غرشکور هم پرې باندې پوهېږي. نو هغه علم فرض دی. نور علوم د دین هم تفصیلي یادول فرض کفایي دي، او د دنیا علم تفصیلي یادول هغه هم فرض کفایي. دواړه یو مرتبه کې دي، دواړه په یو درجه کې دي. اوس یو کلی دی، یو منطقه ده، په هغې کې یو ډاکټر نشته چې هغه د مریضانو علاج وي. نو دا فرض کفایي دي په دې خلکو باندې چې یو دوه ډېر ډاکټران خو هلته موجود دي، که نه یې ټول کلی ګناهګار. لکه په دې منطقه باندې دا ضرور دي چې هلته یو عالمي چې خلکو ته مسئلې وښي تفصیلي، چې دا سود دی، دا روا دي، دا ناروا دي، خلکو جګړه کېږي، هغه کېږي. نو یو عالم نیمي دا فرض کفایي دي د خلکو. نو که یو نه یې بیا ټول خلک ګناهګاري. نو دا د دین تفصیلي علم او د دنیا علوم دا علما یو درجه کې اغستي د هغه فرض عین نه کته، چې کوم دا علم په ټولو مسلمانانو باندې یادول ضرور دي. اوس دا خو ځان ته یو مشکل دی چې ملایان وایي چې موږ ډېر لوی خلک یو، ډاکټران وایي چې موږ ډېر لوی خلک یو، او هلکه دا ټولو ته په دې ټولنه کې ضرورت دی. او که شریعت دا ویلی وی چې ټول خلک د دیني علومو کې، نو صحیح دی. بیا ګوره قرآن کې سورۃ توبه اخري آیتونه دا دي چې ما کان المؤمنون لینفروا کافه، د مؤمنان دا کار نه دی چې ټول جهاد ته لاړ شي په جنګ ته ووځي. فلولا نفر من کل فرقه منهم طوائف لیتفقهوا فی الدین، نو داسې ولې ونه شو چې د هر لوی لوی قبیلې نه او لوی لوی قوم نه یو وړه ډله راغلې وی چې دین زده کړی. د لوی قبیلې نه او د لوی قوم نه یو وړه ډله طوائف راغلې وی. طوائفه یو کس ته وایي په عربي، خو زموږ به درې کسان وه. یو طائفه راغلی وی دین یې ښه کلک زده کړی وی، ولینذرو قومهم اذا رجعوا الیهم، چې بیا دوی خپل قوم ته تللی وی هغوی د خدای نه ویرولي وی. نو تفصیلي دیني علم او تفقه په دین تفصیلي هغه هم خو الله په هر چا باندې نه ده فرض کړی، ځکه نور خلک چې په کلي کې پاتې کېږي، څوک به جهاد کوي، څوک به زراعت کوي، صبح صنعت کی مصروفی، خود ټول باندې د آدم معیشت عمران کی، آدم علیہ السلام چې دی هغه رخت جوړو، یعنی حیاکت. زکریا علیہ السلام چې دی هغه نجارو، داود علیہ السلام چې دی هغه د زغرو جوړولو کار کو، او همدغه شان پیغمبرانو کسب کړی دی، په کسب باندې خوړلې ده او په هغې باندې پیدا کړی. د کسب خو طالبان هم اجازه ورکړي، همدا اوس موسسې لګیا دي ښځو ته د جامو د ګنډلو، د لاسي صنایعو، د دې شیانو چل ورخې وي. دا کوي که تاسو ته دا علم ښکاري؟ نه، نو قسم هم صحیح دی چې هغه باندې خل امرار د معیشت او علم باندې هم خو شریعت څه پابندي نه ده لګولی. مولانا صاحب، بس یو بل مهم پړاو ته بیایو. طالبانو تازه د امر بالمعروف نهی عن المنکر قانون جوړ کړی دی او دا یې توشیح کړی دی. ستاسو نظر څه دی؟ آیا دا یو قانون دی؟ کوم سیاغت لري؟ تاسو ته ما نسخه هم در ولېږله چې تاسو یې ولولئ. څه مو پکې وموندل؟ د یو واقعي اسلام نماد دی، ښکارندوی کوي؟ ګوره، هغه خو ډېر لوی شی دی، څلور دېرش که پنځه دېرش مادې دي. او مخکې چا یو شی لیکلی لېږلی وو، خو هغه هغه خپله لېږلی وو، خلاصه غوندې لیکلی وه. نو هغې باره کښې بیا دا ما ویلی چې دا خو ډېر رفت هغه دی، خو دا تا چې ولیکو نو دا خو هغه قانوني بڼه باندې لیکل شوی دی. خو بعضې ځایونو کې څه ابهامات شته، څه اجمالونه شته، خو زما په خیال باندې چې دا تعامل کېدی شي، یا بعض ځایونو کې متصبینو ته لږ زیات اختیار ورکول شوی چې دا په تعامل کېدی شي، دا خپله به اصلاح شي. په دې کې تاسو یو یو بند باندې خبره وکړئ، نو هغې کې خبره کېدی شي. عمومي یو قانون چې هغې کې ډېر ښې خبرې وي، لکه هغې کې دا دي چې بچه بازي مخنیوی وشي، د زنکه بازي مخنیوی وشي، د حیواناتو د جنګولو مخنیوی وشي، د مخدره موادو او د مخدره توکو د استعمال چې دی مخنیوی وشي. ډېر ښه شیان هم پکې دي. همدغه شیان ګوره ستا خو یادېږي، تاسو ته هغه شیان لکه چې په نظر نه درځي چې ټولنه ورسره پکې ځورېږي. ګوره، دې کې دوه خبرې دي. یو لکه مونځ باندې مسله ده، یا تصویر باندې ده، یا یو نیم شی بل دی.
هغه داسې مسله ده چې هغه د تصوراتو فرخ که تاسو غربي تصور کې هغه ګورې غربي منظار نه ګورې نو خو ټول غلط دی بس ځکه چې انسان ای ازادۍ او هغه شیان چې دی محدود دی خو که تاسو د اسلامي منظار نه ګورئ چې مسلمان الله سره دا وعده کوي چې یا کنابدو یا کنستعین مست عبادت کو اهدن الصراط المستقیم تمن کا سما لار وخیا نو په هغې حساب باندې بیا به کې مشکلات چې دی هغه کم دي او درې زم افغانیم زم پښتو وایم تم پښتو وایې تاسې دیني علم ډېر کړی ما به لږ کم کړی اوس راځو خبرې ته څه ستونزه پکې شته دی ما ته د افغان زه د یو ډېر ادنا شاګرد په حیث تاسې د یو ډېر ستر عالم په حیث تاسې هم د یو پښتون په حیث زه هم د یو پښتون په حیث په دې کې زما اوستا ټولنې ته کم شی ډېر ازار ورکوونکی دی ښېګڼو باندې تاسې خبره وکړه اوس زه غواړم چې تاسې ما ته دا هم ووایې چې څه شی خلک ځوروي واضح راته ووایې ګوره قوانین چې هغه په خپل شکل کې بد نه وي خو اصل شی د تطبیق پروسه ده چې ته څنګه په هغې غږېږو په دې مادو کې تاسو ته کوم شی ډېر زیات تیری یا لږ تیری یا ډېر کم تیری ښکاره شو زه دا پوښتنه کوم زه درته یو خبره وکړم سعید شینواری صاحب چې دا قرعتونه چې ورته وایي پرداشتونه چې ورته وایي فهم چې ورته وایي نو زما فهم طبیعي ده چې د طالبانو د فهم نه لږ مخالف دی نو هغوی چې د خپل فهم مطابق داسې شی لیکلی او د هرې هرې مادې تحت د فقه د کتابونو د حدیثو نه د هغه نه حوالې ورکړي خو زما دا خیال دی چې دا کوم شیان چې دی بعضې لیکلي دي او د فقه کتابونو نه احادیثو نه حوالې ورکړي دي دا کې یو تعداد شیان تشویق او ترغیب او وعظ او نصیحت او تربیت پورې اړه لري که نه او حوالې هم چې دی ورکړي هغې کې دندې راغلي چې دا څه قانون دی یا دې باندې څه عمل دی وشي او خیرالقرونو کې خو بیخي پرې نه دی شوی وروسته کېدای شي عثماني خلفا و یا عباسي خلفا و یا بنو امیه خلفا و څه شیان کړي د ټولنې د اصلاح دپاره خو زما برداشتونو کې فرق وي که نه نو زموږ برداشت خو چې دی لږ مدرن دی او لږ سوشل دی او لږ فکر کوي طالبان وروسته پاتې فکر کوي نه وروسته پاتې خو هغه باید موږ په چېرته به وروسته پاتې و دا خو انساني قضاوت دی تاسې ویل چې زما فکر مدرن دی او د هغوی فکر نه د نسبتي خبره مې وکړه که نه چې هغه خو کېدای شي ما ته وایي چې ته تا فکر وروسته پاتې دی ته د جاهلیت قدیمه د زمانې خبرې کوې خو زه وایم چې د فکرونو تفاوت د برداشتونو تفاوت دا شی شته اصولا چې هغه کوم مسایل مطرح کړي خو دیني مسایل دي خو تطبیق او د تطبیق شیوه او د تطبیق بڼه دې باندې به وخت قضاوت کوي خل به قضاوت کوي خو زما په خیال عمومي ځینې شیان داسې دي چې دا پولیس او دا خلک چې په دې قوم باندې ته ورو غورځی نو دا قوم سره مشت کړی مولانا صاحب ګیله د سړي راشي د خلکو زما خو نه زه خو یو غاړې ته ناست یم زموږ ملا صاحبان په امان الله خان باندې خو ډېرې کلکې نیوکې کولی شي مګر په خپله ډله کې چې اوس خلک یې د فیصلو او اقداماتو نه په عذاب دي خپله د اسلامي همکاریو سازمان طالبان ورته وایي چې دا د امر بالمعروف قانون باندې دې غور وکړه دې کې ډېرې غټې ستونزې دي خو زما مولوي صاحب وایي چې په خپل دغو کې دوی سم روان دي نه نه ما خو درته ویلی چې برداشتونو کې فرق دی برداشتونو کې تفاوت دی نو لکه څنګه چې زه ځان ته دا حق ورکوم چې زما دا برداشت صحیح دی زما دا اتحاد صحیح دی زما دا فهم صحیح دی نو بل باندې ولې قطغن ولګوم هغه اختیار چې ځان ته ورکوم هغه اختیار باید بل ته ورکوم کنه فیصله پرېږده چې خلک یې وکړي خلکو چې فیصله وکړه بیا خو زموږ بحث ته ضرورت پیدا کیږي نه یو تاسې ډېر څه ونه ویل زه به یې وایم په دې قانون کې قرآن کریم کې خو د امر بالمعروف حکم چې دی عام دی او په دې قانون کې وي خاصې ډلې ته مختص دی قرآن کریم وایي چې کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله
بل دا چې دینی علوم هم په دې اوس وخت کې دومره په څانګو باندې ویشل شوي دي چې هر یوه څانګه یې بیل تخصص غواړي. په دغه سټایل باندې چې طالبان امر بالمعروف کوي، یو خو دا ده چې خاصه ډله یې کوي، او بل دا ده چې تخصصي کسان پکې نشته. داسې کسان ورته ګمارل کېږي چې په دې مسله کې تخصص نه لري، د ګناه او د جرم او د دې په تفکیک کې، یا فکر کوي چې لري به یې زه نه پوهېږم. دا څنګه کار دی؟ ګوره صحیح چینواری صاحب، مونږ د قرآن هغه آیات کتلی دی چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر د ټول امت فریضه ګرځولې، او دا فریضه دم د ټول امت، ځکه چې نه پولیس ولاړ وي نه ځکه محتسب ولاړ. په سوره حج کې دا آیت هم شته چې هغه د اسلامي حکومت هغه ماټو مخې ته راولي. قرآن الله فرمایي الذين مكنهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور. مسلمانان هغه خلق دي چې کله موږ دوی ته په ځمکه کې قوت ورکو، طاقت ورکو، دوی به د مونز نظام قائموي، د زکات سیستم به قائموي چې غریب او بیچاره او د خلکو معاملات درست شي اقتصادي، و امرو بالمعروف او د نیکوی حکم به کوي، و نهو عن المنکر او د منکر نه به خلک منع کوي. دا خو د حکومت دي، د حکومت فرض دا دی چې د نیکوی حکم وکړي، د حکومت فرض دا دی چې د بدویو نه او د منکراتو نه چې دی خلک منع کړي. ته په دې معامله کې په پروسیجر کې د چا سره اختلاف کوی شي، خو په اصل فریضه کې خو دا قرآن ثابت کړي او حدیث کې راغلي مره منکم منکرا فل یغیره بیده، تاسو کې چا منکر کار ولید پلاس بدل کړي، نو زه پلاس بدلوي ته پلاس بدلوي نه، حکومت به پلاس بدلی، قوت په استعمالي پاور به استعمالي، ویل لم یستطیع فبلسانه، او که په دا طاقت نه وي نو بیا دې په جواب باندې ویل لم یستطیع فبقلبی، او که دا طاقت نه وي نو او دونه غو دیو کې چې هغه منکر په زړه کې چې دی ناروا. نو ته یو حکومت سره یو ادارې سره په دې معامله کې د هغې د پروسیجر په معامله یا د تطبیق د طریقې په معامله کې چې دی هغه کوی شي چې اختلاف کوی شي همدغه طریقې باندې غږیږو. دا قانون داسې یو کس پلي کول غواړي چې محتسب نومیږي. دغه محتسب هم مفتی دی په عین وخت کې، دومره اختیار او صلاحیت لري چې هم مفتی دی، هم قاضي دی، او هم د پولیس دنده کوي. اوس پکې څه وایي؟ وګوره دا خو درست نه چې سړی په ذات کې د قدرت هغه دې وشي، ارتکاز دې وشي که نه، نو هغه خو دې نه غلطه استفاده هم کوي چې بشر دی، انسان دی، او خلق د ظلم مورد هم ګرځېدی شي، هغه هم ګرځېدی شي. خو دې باره کې دوی باید د دې بحثخواني وکړي، او دې ته یو مناسب او وړ ترتیب چې دی هغه جوړ کړي، یو وړ ترتیب ورته جوړ کړي. خو دوی دا وایي چې دغه خلک مون مقررو، دا اکثر علما مقررو، او په علماو کې هغه خلک مقررو چې هغه یعنی نرم دلی او رحیم او عطوف غوندې خلک دي، او بیا د دې نه پس داسې خلک مقررو چې هغې ته بیا وخت په وخت موږ سیمینارونه هم ورکوو، تربیه هم ورکوو، ټریننګ هم ورکوو، چې خلکو سره مشت ګریوان نه شي، او په ښه طریقه باندې د نږدې حکم وکړي، او په ښه طریقه باندې د بدوی نه خلک منی کړي. ګوره که ستا یادي د اشرف غني په وخت کې یو ښځه پیدا شوه شوی شهر، ما ته خو دې څوک څه وایي، ما ته خو دې څوک لږ نږدې کړي. یوه بله پیدا شوه ځان ته شاته د اوسپنې غلاف اغوستی و چې ما ته څوک ځان نږدې نه کړي. لکه دا شی خوده چې افغانان بې تمیزه دي، بې تبلکه دي، دا شی دنیا ته خوده چې ښځو ته لاس ور وړي هغه را وړي، یعنی دا د لوچکۍ هغه اخري حد. او دا تاسو نه پوهېږم، هغه مفتي شاکر یوه خبره کوي د زموږ ملا صاحبان د فرعون پسې بدرد ځکه وایي چې هغه اوس مړ دی، څه ورته ویلی نه شي څوک، هغه دوی ته څه ویلی نه شي. تاسو خو یې د اوسني پاکستان په اړه یوه خبره وکړئ چې څه درته وایي. زما مقصد دا نه دی چې زه یو دغه وکم، خو موږ وایو که جمهوریت څنګه وو څنګه وو، اوس همدغه د امر بالمعروف کسانو ښځې وهلي دي، بې ستره کړي دي، په موټرو کې اچولي، تا به ویډیوګانې لیدلي که به یې نه لیدلي،
کور نه د خلک وباسي راضي میړه سره پلار سره وړي دغه شیان دغه باندې ولې خبره ونکو؟ ماده جمهوریت خبره انده کړي هغه جمهوریت چاته نه ویلي چې ته ښځو ته لاس ور وړه. زموږ ټولنې دا مشکلات دي. اوس دغه ترکیه کې سیکولر ملک دی، ښځې ګرځي سړي ګرځي. ما څوک سړی نه دی لیدلی چې چا ښځې ته کتلي، چا ښځې ته کتلي. نه ښځو په څوک ګوري، نه جنکوی په څوک ګوري. زموږ ټولنه کې دا مشکل شته دی. مکتبونو مخې ته خلک درېږي، د لیسو مخې ته خلک درېږي، د پوهنتون مخې ته خلک درېږي. بدماشي ده. نو هغه شی هغه د جمهوریت حکومت کنټرولولی نه شو. که ستا یاد شي ډاکټر اشرف غني د هغې دپاره یو ډېر سخت قانون هم نافذ کړی و په وزارتونو کې، په هغه کې چې ښځې ته لاس ور وړ دا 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 دا. نو که دی دغسې یو قانون نافذ کړ چې لوچکۍ مخه پکې ونیول شي، د پدر مادر ازاري مخه پکې ونیولی شي، ښځو ته جنکوی ته د اذیت رسولو مخه پکې ونیولی شي، نو دا په دین دي تعبیرول چې شخصي ازادي باندې قدغنونه راغله. او بله مسله چې تا دا وکړه چې ښځو نیول شي، دا هماغه خبره ده چې ما درته مخکې وکړه کنه، چې قانون کې ډېر کره ته بدي نه وي، د تطبیق طریقه یې غلط دی. د تطبیق طریقه یا کوم خلچ قانون تطبیقی دا غینا غلطه استفاده کوي. دی وجه نه موږ د قانون باندې همدا اعتراضو اول سرنه چې دا خو دونه اختیار یو کس ته نه دي ورکول پکار چې هغه چا کور کې نه وځي هغه شي. یا بعضې دې کې بعضې استثناءات داسې راغلي چې نو تاسې به دا نه کوي دا نه کوي الا چې شریعت اجازه ورکړي. دا یو ګونګ ګونګ استثناء ده کنه. نو دا ګونګ استثناء نه خلک ډېر غلط مطلبونه چې دی اغستی شي. نو ځکه موږ وایو چې دې باندې یو بازخانی بیا باید وشي. ډېر مننه. یو بله موضوع ده د معتدل اسلام. طالبان غوندې ډلې بیل خبره کوي، ستاسې غوندې تاسې هم د یوې ډلې غړي وای او یا شاید اوس هم یاستئ، دوی بیل نظر لري. دا د معتدل اسلام اصطلاح بیخي زیاته ده اوس، خلک وایي چې ضرورت دی د یوویشتمې پیړۍ. دا څه شی دی معتدل اسلام کې؟ څه دي؟ ګوره، معتدل اسلام دا دی چې اوس یو دوه تعبیره یو شی کې ممکن دي. هغه او مثلا داسې ووایه نو دا به ډېره ښه واضح شي چې مسله کې درې تعبیره دي. مفسرونو کړي، محدثینو کړي، عقل د هغې اجازه ورکوي یا قرائن په هغې باندې دلالت کوي. نو کوم خلک چې طبیعت کې تشدد او سختي، نو هغه هغه ټول نه سخت شی راخلي. کومو خلکو چې طبیعت کې ډېره نرمي یې چې هغه شریعت کې هغې ته تفریق وایي، نو هغه هغه ډېره نرمه اخلي. او متوسط طبقې والا خلک نه یې هغه ډېره سخته تشریح اخلي، نه یې ډېره هغه نرمه وسطي تشریح اخلي. بیا دا متشدد خلک چې دي هغه وایي چې اسلام خو دغه دی چې دا زه وایم، دا ته چې ته وسطي تشریح اخلي نو دا ته دین خرابوي. سره د دې نه هغه متوسطه تشریح یا هغه معتدله تشریح چې هغه د قرآن نه نس نه خلاف وي، د آیات نه خلاف وي، د اجماع نه خلاف وي، هغه صحیح نه ده. خو دې چوکاټ کې دننه په یو شي کې دوه درې قسمه تشریحات کېدای شي. یو دوم دا چې وسطیت دې ته وایي چې صحیح دی، تا یو مشکله تشریح واغسته، زه هغه معتدله تشریح باندې هغه کوم چې زه تا تکفیر نه کوم او ته ما تکفیر نه کوې. فهم دی زما خپل فهم، ته خپل قوم ته وړاندې کوم، دنیا ته به وړاندې کوم او ته به خپل فهم وړاندې کوې. لکه ډېر ما تا مرکه کوم دا شیان ډېر راغله چې ما ویلی شو، دا زمونږ فهم دی. اوس د هغې دغسې فهم دی، موږ به څوس هغې پسې نښتي یو، هغه به خامخا غلطه وو. نو دغه ته وسطیت وایي. لکه د هغې یو بل مثال درته وایم نو تا باندې به ښه ولګېږي. ما باندې ولې ښه ولګېږي؟ تاسې راته ووایي زه به یې واورم. هو نه، ښه او بد لګېدل زما کار نه دی. نه نه، ښه در باندې لګېږي طبیعتا، او دا صحیح خبره هم. مثلا متشدد نظر دا دی چې ټوپک راواخلئ چې جهاد ته ځو، نه تیاری شته، نه ایسیا شته، نه استعداد شته، نه څه خبره شته، نه تربیه شته. چې کوم خلک ځان سره بیا هم د هغې تربیه هم نشته.
تفریتی نظر دا دی چې یاره دې وخت کې بیا چېرته کېږي حالات خراب دي هغه دې بس غلی دی کور کې کېنه الله یاره وه وسطي نظر دا دی چې ته به خلک تربیه کړي استعداد به وکړي واعدو لهم ما استطعتو لهم من قوه داسې خلک به تیار کړي اماده کړي چې هغوی که یو شی خرابوي چې د هغې نه بد شی نه راځي یعنې استعداد تربیه هغه د هر شي نه مخکې هغې دپاره ضرور ده سړی چې ته د منځه امامتۍ ته مخکې کې نو مخکې خو به قرات وایې که نه مخکې خو به موز ورته ښیې که نه بیا بیا د منځه امامتۍ ته مخکې کې دغې ته وسطي فهم وایي چې هغه فریدم باطله نه شي او ډېر تفریح او مداهنت هم پکې ونه شي خو هغه صحیح طریقه باندې اصل کې دا وسطي فهم همدغه اسلام دی د اسلام فهم همدا دی خو چونکې چې وسطي فهم والا خلک نو تشدد نه کوي نو هغه متشدد نظریات والا ته وایي چې دا صحیح نه دی درست نه دی خو په هغې باندې کفر پټوي نه دغه یو اصطلاح ده چې سیاسي شوي مسلمانان یا سیاسي کړی اسلام دې کې اخوانیانو جماعت اسلامي جماعت اصلاح دا خو په حتی په انډونیزیا کې جماعت اسلامي شته په بنګلادیش کې شته علماء اسلام ډلې ګوندونه دغه طالبان یا القاعده یا څه ورته وایي د خلافت په نامه باندې ډلې چې دي دغو سره څه فرق لري دا کم یوې وسط والا دي او کم یې د افراطي اسلام والا دي ګوره اخوان او جماعت اسلامي او مالیزیا والا هغه دا خو وسطي فهم خلک دي او دعوه یې هم کوي لیکل یې هم پرې کړي په تلویزیونونو کې هم خبره کوي او پاتې شو طالبان طالبان چې دي طالبان هم د وسطي فهم خلک دي خو دوی د حکومت کې د راتلو نه مخکې هومورک نه دی کړی تیاری نه دی کړی نو یو قسم ګډوډي او اشوایت دی په کې همدغه د ښځو د تعلیم په معامله کې مولوي صاحب شهابالدین دلاور وایي دا فرض عین دی لکه د ماسپښین لمونځ تنه صاحب وایي دا فرض دی نور بې شمېره علما دي پکې چې هغې ورته فرض وي او ساغه دي چې وي راشه ماته جواز ثابت کړه نو دا د یو تحریک خلکو کې دومره زیات د نظر اختلاف دا چې دی دا دې دلالت دی په دې دلالت کې چې دا دې هومورک نه دی کړی د مسایلو په حال کې د هومورک نه لري تیارې نه لري نو ځکه اشوایت چې به هغه به مخې ته راځي او هغه څوک چې دي لکه بوکو حرام او القاعده او داعش هغې همغه زما مخکېنۍ خبره ده چې هغې تربیت نشته اعداد نشته استعداد نشته نو که هومورک نه دی کړی چې یاد نه پس به هسې کېږي څه به نه کېږي او زمونږ څومره قوت دی او څومره طاقت دی او که مونږ یو نظام تقریبوی شو دی سم هم روانوی شو بېرته سموی هم شو اوس مثلا یو مملکت دی یو شی پکې جوړ دی که سیکولر دی که غیر سیکولر دی د خدای مخلوق ته پکې پیدا ده آرامي ده خو زه هغه ورانوم نو زه بیا همغه غوندې هم جوړوی شم نو دا متشدد حضرات چې دي هغه دا فکر نه کوي دا د هومورک خبره تاسې وکړه چې دوی خپل هومورک یا کورنۍ دنده نه وکړي چې حکومت ته راشي سلو کالو رئیس اسلامي ډلې چې په افغانستان کې واقعي اسلام کول غواړي د دوی په اړه عمومي خبره دا ده چې دوی خبره کوي چې موږ اسلام راولو او بیا چې راشي بیا تر لاره غلط شي چې شی راولو دوی سره هیڅ مخکې د مخکې نه پلان نه وي حتی زموږ اخوانیانو هم چې ډېر لوی لوی تنظیمونه وو او متاثره شوي وو د معتدل اسلام نه هغوی هم وی ونه شو کولی ځکه چې دوی سره یو د تطبیق یوه تګلاره نه وه مخکې د مخکې نه دا منئ نه دا نه منم زمونږ مخکېني جهادي تنظیمونه ته ښایي چې هغه اخوانیان د سره نه وو چونکې د سید قطب او د سید صابق او د عبدالقادر عوده د بعضې اخواني لیکوالانو کتابونه د اسلام په دفاع کې دوی لوستو او دا تنظیمي بڼه باندې اخوان سره د دې هېڅ ارتباط نه وو او ځونه اخوان ته چې دی په ښه نظر هم نه کتلې او ځینې که لږ هوښیار وو خو ځان یې د دې نه لوی ډېر لوی ګڼه چې هغه د اخوان تګلاره باندې روان شي دا زه درته یو خبره وکړم دا خبره بعضې وخت کول پکار دي زمونږ عمر څه پته لګي دغه ټول جهادي تنظیمونه چې وو د دې دستور نه وو آینې نه وو
او د اسلامي یو څو هغه ته مرام نامه ویلې یا مرام مرام نامه هغه ډیر عادي شی و یعنې هغه کې ابتدایي خط و خال د خپلې لارې هغه واضح کړی ده نورو سره دغه شیم نه و نو هغه هم خو جنګي ډلې وې یعنې ډېر زر پرې باندې جنګ مسلط شو او د یو تریخ واقعیت سره مخامخ شو هغه اسلامي تحریکونو په بڼه باندې او په اساس باندې تنظیم شوي نه و. مولوي صاحب ډېر مې ستړي کړی، اخري پوښتنه به درنه وکړم. دا د معتدلو ډلو او د افراطي ډلو بحث وشو، یو بل بحث هم کوو. د مدرسې فارغ یو سوچ لري او د شریعتو د پونزي فارغ په بل سوچ ټولنې ته ځي. د دغو دواړو بنسټونو د نصاب تر منځ فرق څه شی دی په دا زموږ شاوخوا کې؟ د دې دواړو بنسټونو د نصاب منځ کې هېڅ فرق نشته. نورالانوار هغه هم وایي دی هم وایي، هدایه هغه هم وایي دی هم وایي، نور کتابونه تقریبا نږدې نږدې دي. اصل کې هغه چاپېریال او هغه بیه چې ته پکې درس وایې دا ستا تربیت باندې او ستا ذهني جوړښت باندې تاثیر کوي. دوم شی کوم استاد چې تا ته درس وایي د هغه ذهني ساخت چې دی هغه تا کې انسټالي دا مسله. مدرسو کې چې کوم سیستم دی اکثر مدرسې که د صوفیانو دي که د دیوبندیانو دي که د اهل حدیث دي هغه یو خاص مذهبي تعلیم ورکوي، یو خاص مذهبي تعلیم ورکوي، د هغې جهانبینی اسلامي یا سیاست یا داسې تعلیم ورکول چې د هغې د مدرسو فارغین یو اسلامي نظام وچلوي. تجارت د اسلام پر رڼا کې تنظیم کی، بانک د اسلام پر رڼا کې تنظیم کی، میډیا د اسلام پر رڼا کې تنظیم کی، سیاست د اسلام پر رڼا کې تنظیم کی. دا دس مدرسو کې نشته، عموما فقه ده او فقهي شیان دي. او که موږ د دې اکابرینو کتابونو ته لکه دیوبند علما دي، مولانا شبیر احمد عثماني صاحب، مولانا انورشاه کشمیری صاحب، لوی علما دي، مولانا اشرف علي ثاني صاحب، نمو استادان دي، مشران دي، خو د هغې ټول تحقیقات په فقه کې دي او د حدیث په قوي او ضعیف کې دي او د حدودو په بعضې مسایلو کې. که تاسو د اهل حدیثو مشران واخلئ، ابن عثیمین دی که البانی صاحب دی که صالح الفوزان الفوزان دی او نور دي، د هغې ټول فقه کې چې دی هغه دي، د تیارې ټول فقه دی. نو دا هلکان همدغه شیان وایي، همدې سره ذهن جوړېږي. نو دا چاپېریال تاثیر دی. او پوهنتونونو کې چې کوم هلکان شریعت وایي، نو هغه اکثر استادان چې دي اظهار نه پارېږي د لویو لویو دنیایي پوهنتونونو نه پارېږي، نو هغې ذهن کې لږ وسطي او هغه لږ شوشلي، نو هلکان ځکه په همغه طریقه راځي. بل د مدرسو په تعلیم کې دا دی چې هلک ته ډېر د پوښتنې کولو اجازه هم نه ورکوي. دا اوس چې طالبانو مدرسو ته کوم نصاب جوړ کړو، الحمدلله الحمدلله، زه عاجز غریب فقیر مسکین سړی موږ لاړو د وزارت تعلیم تربیې وزیر صاحب حبیب الله هغه سره ملاقات مو وکړو، ورته وویل چې دا صحیح نه دی. اوس خو تاسو د هغه جوماتونو د مدرسو طالبان ملایان مه روزئ، خو تاسو حکومت کې داسې ملایان وروزئ، داسې طالبان وروزئ چې هغه بانک وشي چلوي، هغه اقتصاد باندې پوه شي، هغه تجارت باندې پوه شي، هغه انګلیسي باندې پوه شي. نو دا نصاب کې لږ تغییر او ترمیم وکړي او دې کې که حکومت مسلې موږ سره ډېر قابل خلکو، نو موږ به چې دی در سره مرسته وکړو. بیا هغه وویل چې دا نصاب راغی، نو ما د خپل وزارت متخصصین ټول کړو، ترمیمات مو پکې وکړو، بیا مې کندهار ته وویل. هغه ویلې چې بیا دغه شی راغی، ویې ویل که څوک عصري شیان زده کوي نو هغه دې په کورسونو کې زده کړي. دیني تعلیم کې دا مسله صحیح ده چې عصري شیان پکې نشته، او دا زه انتقاد کوم او دې دپاره کوم، د اصلاح دپاره نیوکه کوم چې دا باید پکې زیات شي. او عصري علومو کې چې دی پخوا د داود خان وخت کې ظاهرشاه اول کې خو بیا وروسته وروسته دا شی کماوه کماوه کماوه، کمونستان وخت کې تش د قرآن شریف هغه متن پکې پاتې شو، یو دیني ښوونه به وه چې هغه ډېر عادي مسئلې به پکې ذکر وي چې په لاره کې زه ښي لاس ته ځه او مشر ورانه به سلام اچي، نو دغسې څه شیان به پکې لیکلي وو، ډېر ابتدایي شیان. بیا چې د مجاهدینو حکومت راغی
نو هغه اسلامي ثقافت مضمون پکې داخل کړ نو هغه سره ډیره لویا تبدیلی چې ده راغله. او دا د اشرف غنی په وخت کې د کرزي صاحب په وخت کې نو د اسلامي ثقافت هغه مضمون پکې یو حد پورې شامل و، نو هغه یو حد پورې تلافی کوله. خو بیا د ډاکټر صاحب اشرف غنی په آخر کې یو هغه راغی، وزیر راغی د تحصیلات والی، هغه دا ویسته بیا موږ ډېر شدید هغه وکړو، بیا مزاحمت وکړو، مزاحمت هم وکړو، هغه بیا پاتې شو. نو اوس چې طالبانو هغه څنګه کړی څنګه بې نه کړی جدید اپډیټ معلومات نه لرم، خو هماغم چې دی لکه هغسې نه و لکه کوم چې د استاد صاحب پوهنتون کې دعوت پوهنتون کې او د ایزو پوهنتونونو کې په د هجرت په زمانه کې چې کوم ترتیب و، هغه نو ډېر ښه ډاکټران وتي، ډېر ښه انجینران وتي، او دین باندې هم ډېر ښه پوهېږي. د دواړو نصابونو کې باید ګوتې وویل شي او ترمیم پکې وشي، او موږ ته چې هره حکومت کې انشاءالله موږ دې کې انشاءالله مرسته هم کوو او کومک هم کوو، ځکه چې ښه طرف ته لاړ شو. موږ نه کړی چې چا باندې اعتراض کوم یا چا بد وایم، یا په دې به هم خلک قضاوت کوي. مولوي صاحب ستاسو په خبره ما ته یعنی خلک به دا وضاحت وکړي چې مولوي صاحب حق وویل که ونه ویل، کنه دا قضاوت خلک کولی شي. اوس مولوي صاحب یو ډېر جالب ځای ته راځو. تاسو دا څه موده مخکې د ګیلمن شهید په رابطه باندې پوسټونه کړي، خلکو سره دا سوال پیدا شو چې مولوي صاحب نشنلست شوی دی، دینی حلقات دا خبره وکړه، او نشنلست خو چې دی اسلام کې دغه نشته دی دوی وایي، که فکر کوئ چې قوم باندې ودرېدل دا په اسلام کې جواز لري او تاسو ښه کار کړی دی؟ د ګیلمن مسله او قوم پرستی ډېر فرق لري. قوم پرستی دې ته وایي چې ته په ناحقه کې د خپل قوم حمایت وکړې، لنډ تاری لنډ. نو ګیلمن او وزیرستان کې شاوخوا ځایونو کې په پښتنو باندې ظلم کېږي، زیاتی کېږي، کرایې پرې بندي کېږي، نو په حقه کې د خپل قوم مرسته کول یا د یو مظلوم مرسته کول، یو مسلمان مرسته کول، دا نه قوم پرستی ده بلکې دا د دین غوښتنه ده، بلکې دا د دین تقاضا ده. ځینې ورونو ځکه پېرودونه وکړو د ګیلمن معامله باندې چې لکه ځینې چې طالبان ورونو نو هغې ویلې چې دوی موږ پسې خبرې کوي، نو دا خو انتقام اخیستل شو کنه. انتقام نشته. قرآن کې راغلي ولا یجرمن نکم شنعان قوم علی الله تعدل اعدل هو اقرب للتقوا. یو قوم دښمني دی د دې باعث نه ګرځي چې تاسو بې انصافي وکړئ. خیر دی هغوی بې انصافي وکړه یا ونه کړه، یا ستا په ګمان هغوی څه بې انصافي وکړه، خو چې هغه مظلوم واقع کېږي نو ته به د هغه مرسته او ته به د هغه کوم بس مرسته وکړي، څه کومک به وکړو، خو د خولې خبره وه وم کړه او کوي هغوی سره زیاتی کېږي او تیری ورسره کېږي. مولوي صاحب یو ډېره مهمه خبره، ستاسې د اوسنیو نظریاتو نه ډېر زیاته نرمي ساتي او نه غواړئ چې څوک خفه کوي. تاسې نه وخت کې خلک ډېر زیات په دې خفه شوي چې تاسې د غازي امان الله خان په رابطه باندې یو وار نه دوه وارې درې وارې ډېرې سختې توندې خبرې وکړي. بیا چې تاسې ما سره خبرې وکړې فکر کوم چې نظر مو هغسې نه و. تاسې یو شاګرد هم دا اوس زنګ وهي، زه به وروسته ورسره خبرې وکړم. فکر کوئ چې هغه خبرې چې تاسې څو وارې کړې وې د غازي امان الله خان په رابطه باندې ښه دي کړي وو، او که فکر کوئ چې نه څه اوس چې خلک پرې خفه شوي زه پرې خفه یم؟ نه، داسې مسله ده چې نه هماغه وخت ما غلطه خبره کړې وه او نه اوس غلطه خبره کوم. هغه د استخباراتو یو، ځکه چې ما اشرف غني حکومت باندې سختې نیوکې کولې نو هغې ماته یو کار کتل. ما چې ما خبره وکړه چې امان الله خان ښه کارونه هم کړي او ځکه د ملک قانونمندي اقتصاد کې کار صنعت کې کار دا ښه سړی ښه شی دی، هر څوک یې تاییدوي، خو بعضې کلتوري شیان چې هغه دیني بڼه هم لري چې هغه پکې کوم موقف ونیو نو زه د هغه مخالف یم. هلته زما خبرې کې ځان نه اضافه وکړه چې دا امان الله خان ته کافر ویلي، او ما په ویډیو کې کچا دا پیدا کړو یا بل شي کې کچا دا پیدا کړو نو زه راوتی وی زه به جریمه پرې کړم. یعنی ډېره جوړ سره نه ده
نه اوران ګوره نه ما چا سره جوړه ده نه مې چا سره اوران او دا طالبان خو زموږ ملایان دي که نه خو هغه دی چې کوم کار غلط راته ښکاري رد پرې کوو نو هغه خو مړ دی هغه باندې خو رد ښه اسانه دی مخکې مې یادونه وکړه که نه لاخان چې دی کلي نه راځو چې کارونه خو هغه یو کار دی هغه ته مخالف یې زه مخالف یم ټول مخالف دی او هغه ما څخه خبره چې هغه توتیا وه ډېره زیاته مننه خدای کې چې ستړي شوي نه یاستئ خدای کې چې خفه شوي هم نه یاستئ خو په مرکه باندې به خلک وضاحت وکړي او قضاوت وکړي چې مولوي صاحب نن حق وینا وکړه که یې ونه کړه ډېره مننه مننه الله دې خدای دې ژوندی لره.